ईशान कहाँ है? वहाँ पे इतनी भीड़ हो रही है। भाई वो नमाज पढ़ रहा है। ईशान जी भाई नमाज पढ़ रहा हूँ, बस दो मिनट। क्या तुझे मैं पैसे नमाज पढ़ने के लिए देता हूँ? चल काम कर और आज से दुकान पे नमाज नहीं पढ़ेगा तू। السلام علیکم ملګرو جنید خان ما ویډیو لګه مکمل وګورې یو ډیر غټ برت پکې زمونږ د پاره پروت ته جره زو د ویډیو طرف ته ټایم نه خرابو په ویډیو باندې فوکس کوي دا یو لګ ته چې په دکان کې مونږ کوي جی دکان چې کوم بوس ته هم په دکان کې دکان بوس ولوي چې نن دې دکان کې مونږ وکړو خو بیا به دکان کې مونږ نه کېږي چې تعالی کم تنخوا درکوم کمې پیسې درکوم اتاله زده مونږ پیسې نه درکوم جی تعالی د مزدوري پیسې درکوم او دلته مزدوري کوم مونږ دې په دکان کې نه منم ویډیو مخکې وګورئ جی جی میم ये कलर तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा भैया, इसका दूसरा कलर दिखा दीजिए। सॉरी इसका कलर दूसरा नहीं है भाई, पसंद नहीं आया कुछ। ټول گاګ چې کم دی واپس لاړو چې دغه رنگ خبرو کنه ګور الله پاک ورس وی نه کنه کم گاګ چې په دکان کې موجود دغه هم په دکان کې سپراډکټ خوخرانغه او لاړه واپس چې بغیر د خریداري نه مخ کې وره چې دا بوس سوي اجازه تاسو دین ہو گئے آج دکان پہ کوئی کسٹمر ہی نہیں آ رہا ہے بھائی یہ تب سے ہوا ہے جب سے آپ نے ایشان کو نماز پڑھنے سے روکا ہے جب یہ نماز پڑھتا تھا تو اللہ کی رحمت سے بہت سارے کسٹمر آتے تھے جاؤ ایشان اذان ہو رہی نماز پڑھ لو مورے جی چکلہ با ایشان ایشان الک تیزی سے دبد دکان کے مون سکول کسٹمر برات لو گورا دنیا رچا د مخ آباد د ما تعالی پتہ نشتا ما تعالی چ رزق د شاد مخ ملاوی گی د ما تعالی پتہ نشتا نو گورا دل د دکان ته چکم کسٹمر رات ل صرف د ایشان د مون د برکت دکان ته کسٹمر رات ل جی او چکلہ د ایشان د مون نه منی کو نو در دکان کسٹمر چکم دے ختم شو جی مخ کی وری جی جی بھائی ایشان مون بیا کر جی وری سمرا کسٹمر راغ جی ایشان پا موز باندھے ادھر دکان لے دنیا کسٹمر را روان شو دی ویڈیو کے پیغام کاروبار حضرات دا پارا ہم دے ڈیر دا سے کاروباری خلق وی چے اگئی منز نے کئی کاروبار سر چے کم سڑے منز کئی کاروبار سر چے کم سڑے پنزا وقت منز کئی اگنا دا کاروبار تا پوسو کئی او کم سڑے چے کاروبار کئی وغا منز بیخی کئی نجومات لڑو ورزی نا اگنا ہم دا کاروبار حوالے سر دوڑا کئی نوی تا پوستو کئی چے کم یو سڑے پا سر کئی دا پا کاروبار کی کاروبار سر چے کم سڑے منز کئی دا اگا پا کاروبار کی اللہ پاک برکت ورا چے او کاروبار سر چے کم سڑے مطلب بیمانی نہ گئی اس دا تاسو کا تو دا بوسو د خپل کم کاریګرو ایشان الکو اغلوی په دکان کې وجه مونږ نه کې تاله ز پیسې د مونږ نه در کوم تاله ز پیسې د مزدوري در کوم مزدوري کا سټیم چې هغه مونږ ختم کو کسٹمر ټول دنیا را چا د مخه ودان د رزق تاله د چا د مخه ملاویږي ا دې واقعي مقصد دا هم دی چې په کور کې اکثر ډیر خلک داسي وی چې هغه کله ودونو کې یا په کور کې هغه مور پلار سره مطلب هغه نه پیسې پټي خپل تنخواه ته پټي نو ایله دا پته نه چې دا پیسې څنګه ګټم او دا مال الله پاک رزق راکوي او دا دومره پیسې مال ملاویږي نو دا مال د چا د کې دې شي د یو په برکت ملاوی کی دیش د خور په برکت مالا ملاوی کی دیش د مور په برکت مالا ملاوی کی دیش د پلار په برکت مالا ملاوی کی دیش زما په دې خاندان کې زما بچي وي دغه په برکت مال الله پاک راکړي نو چاله هم سپک نظر م کوي چاله هم سپک نظر سره م ګوري چې تاله سم ملاوی کی دې کې د چا نه چا دعاګانې وي د چا نه چا سټرګل وي د چا نه چا مهنت پکې د چا نه چا دغه پکې نو د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ ویډیو جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام